وای ما چاچا زوی دی پیل شو په حساب کتاب کې دوه نمبر یاغشتی دی په اردو کې اوه نمبر یاغشتی او په ساينس کې شلول نمبر یاغشتی دی ټوټل یې پنځوس نمبر یاغشتی دی پنځوس دا څه ویلې کا ټوټل کې خو دې ښه نمبر یاغشتی دا ته وایې چې دې استاد څوک دی